سما خو دو دیر چیستا دیش کی دا طول بنا بودو با سما تا تا گو رو زمرا کی دا زمرا زمرا تستر کی مرو بازا چپشا کباڑی سترگ مر و باسا دا زما دیره دا تس معشوم خونه او نه نابالغه چه در سره نی نمسکا دیره بچه تا خویی چی زده ڈاکتر لبوزم تا خو زده سین غاڑی در آوستم دادا زما دیم زده پوخ کرده دی دی سین تا دیوانا ما چی زده در نمده مشه ما اترا نمده مشه زوس پوښوم ما ته پته ولګی دا چې زما د بریټ چاکټ کړی دی خو بدل به ته اخلم دا نسوار والا نه نو څو کم دادا سترګې د ځان نه وباسم او چې کم طرف ته ګورې چې زنانه دي نو څو کو ها نو لکه تاسو پردو زنانه ولګورې نو چې ته پردو زنانه ولګورې نو زبل ته څو کوم بس زبل نه لاړه شم او بشلا خو نه زنانه دا نه دا حسیلی بنے دکم گران دا حسیلی بنے دکم گران دا ملکیا جی ملنگ باچا تراغ لے آو ذرا عالم جی سامان میرا غونڈ کر عالم نو بیازا چا دیکلی نزو ولی پا دیکلی کلی سوالی دو دیر سمیں پکولی دا ملکیا دیر سمیں پکولی دا دروغ غلا غلطی غیبت یو بل پس خبرې نه د کشر خیال ګله کم سوچنه کې لاړې ټول زما خبرو در باندې اثر وکړو ته خدا سے غصې کې بابا لکه دا چې ته راوړې چې نه شلې درې نه زاړې دي دا تا چا کور رن کړی چې راوړې په ما باندې خرڅې دا سره سمه جوړه شوه